دا ډول په خادای کې نه بلکې د پېشمنۍ را ویخولو دپاره غږول کېږي. راجا غلام عباس او ورور محمد بلال یې د پېښور صدر لارو کوڅو کې په ډول او چنکار خلک پېشمنۍ دپاره ویښوي. په نورو میاشتو کې دوی په خادیانو کې ډول غږوي، خو په روژه کې خادی نه وي نو دوی خلک روژه نیولو دپاسه وي. پھر بھی یہ ہماری لیے دیکھو تو ایک تبلیغی ہے، کیونکہ کچھ کہتے ہیں یہ ڈول بجانا نہیں ہے، یہ ہے وہ ہے، کو کتیشن دا زمون لپاره د تبلیغ کار دی. ځنی خلک وایي چې ډول مغه غوي، خو مونږ وایو چې روزه کې دا مونږ د الله د رضا لپاره او د زوړ دود په خاطر غوو. زه ټول شپه کار کوم، خو د کیګم نه، ځکه چې دا د روزو خبره ده. په روزه کې مونږ په دې دومره پیسې ګټو چې د دوو وختو ډوډۍ پیو، خو د اختر په ورځ خلک له کورونو راوځي او پیسې راکوي. شل دیر زر روپۍ مې د اختر په ورځ وګنډېږي. لوگ ہماری خدمت کرتے ہیں، گھروں سے نکلتے ہیں، ہمارے لیے کوئی 200 دیتا ہے، کوئی 300 دیتا ہے، کوئی 500 دیتا ہے، اس سے میرے تقریباً 20-30 ہزار روپئے ہو جاتے ہیں. راجا غلام عباس وائی چیزنی خلق اور تبادرد ہم وائی زکر کی آغی ڈول غا گول دا شریعت خلاف کنی، خود چم گاون ما شمان دا غلام عباس ڈول تو خوشا لی گی. غلام عباس دا کسب د پلار نه زده کړی و، خو نه غواړي چې د ده بچی هم د ډول غږولو کسب وکړي. نه سر، کوشش تو کر رہے ہیں کہ ان کو تعلیم دیں اور تعلیم کوشش خو کوم چې په وړو تعلیم وکړم، که تعلیم ونه شي نو زموږ هم دا کسب دی، له دې پرته بل څه کار نه لرو. ځینې خلک ډول غږول بد او ځینې ښه کار ګڼي، څوک راته دعاګانې وکړي او څوک کنځلې، دا زموږ کار دی. تو کسی کی باتیں سننی بھی پڑتی ہیں، کسی کی دعائیں ملتی ہیں، کسی کی گالیاں بھی ملتی ہیں سر، یہ تو کام ہے ہمارا. غلام عباس وائی سخت دریزی ٹیکنالوجی او کسبگر تسبق گنلو لواجی د ڈول او چنکار غولو دھوت پکمی دو دے چور سرا د ڈول د کسب سر تعلق لرون کو مالی وضع ہم خراب شویدہ. وسیم سجاد، مشال ریڈیو، پیخور.